د شیخ ادریس صاحب د فیلډ مارشل تعریف کوله چې پاکستان یې وځلولو، بیا د خلکو را پاسېدل دې سره وطن فروش وته ویل، ظالم وته ویل، کنځلې وته کول، بېزتي وته کول. بیا د نورو خلکو را پاسېدل، په دې خلکو تنقید کول چې دا لیمان دي، د خدای بندگان دي، د دې خبرو ته احترام کوي. بیا د درېیمې ډلې را پاسېدل، د پاکستانیانو ډلې، د پاکستان مفکوره چې دا غداران دي، افغانان دي او دوی نه خپلېږي او داسې واغسې. بیا د هغې اولنۍ ډلې واپس اټیک کول چې موږ افغانانو موږ دا مات کړي دي، هغه مات کړي دي، موږ ماتول کوو. دا ټولې مفکورې یو بل سره په ټکر کې شوې. ولې؟ چې شیخ ادریس صاحب یوازې یو انسان د رای اظهار وکړو، خپل اپینین او خپل فکر او په هغې اظهار وکړو. اوس دا ولې مهم ده دا خبره؟ دا ځکه مهمه ده چې هر پښتون ازادي غواړي، د افغانستان د پښتونخوا د مختلفو فکرونو والا. نو ازادۍ کې ټولو نه اولنې ضروري برخه چې ده هغه د رای ازادي ده، چې د رای ته اظهار کولی شي، یا په خوله باندې یا په لیکلو باندې. د هغې نه پس ستا د بدن ازادي، د کور ازادي، د وسایلو ازادي، دا ټولې ازادیانې مهمې دي. ټولو نه اول مهم چې ده هغه د رای ازادي ده، چې ته رای کم سے کم ورکولی شي. شیخ ادریس صاحب رای ورکړه، جنگ ته شروع شو. د دې نه څه ثابتېږي؟ د دې نه دا ثابتېږي چې پښتانه دا څونه مکتبه فکرونه دي، مختلف فکرونه، دا ازادۍ پسې نه دي شوی. دا په خپل غلامان دي، خودي ځان له یو غلام لټوي. څنګه چې هغه مشهور فلسفر لیکلی مو که نه چې a slave does not wish to be free, a slave wishes to have a slave of its own. وی غلام د ازادۍ فکر نه کوي چې زه آزاد شم. غلام دا فکر کوي چې زما د هم یو غلامي کنه، زم غلام یم خو زما د یو غلامي کنه. نو دې ټولو فکرونه تاسو راواله. که مولا یو سیاسي رای ورکي، ټول نېشنلستان، نام نهاد نېشنلستان، هغې مولا پسې شي، د مولا بېزتي شروع کړي چې ته څوک یې ته رای ورکې په وطن، حالانکې دا هم د وطن وګړی دی. که دا نېشنلستان یو رای ورکي، مولا را پاسي او ورته وایي چې ته کافر یې، ته وطن سره مینه نه کوې، ته داسې کوې، تا موږ سره فتوا ده. دا ټول فکرونه کوشش کوي چې موږ د غلامۍ په یو نظام کې دا نور فکرونه خپل غلامان کو. دا ډېره کامن خبره ده. دا په تاریخ کې داسې ډېر زیات شوي دي چې یو فکر په خپل غلام دی، خو غواړي زمام یو غلامي، نو هغه بل فکر نه د رای ازادي والی. نېشنلست د مولا نه د رای ازادي لي، مولا د ولسونو نه د رای ازادي لي. دغسې پاکستانیان د افغانان نه د رای ازادي لي، افغانان د پاکستانیانو نه د رای ازادي لي. دا ټولو نه سمپل او فرست سټیپ اف فریډم دی چې ته د بل انسان د رای د ازادۍ احترام وکړې. نو کله چې ټول پښتانه وایي موږ ازادي غواړو، پښتانه ازادي نه غواړي. پښتانه د خپل غلامۍ کې دننه یو بل غلام ځان ته غواړي. دا ټول پښتانه داسې دي. اوس حقیقي ازادي څه ده؟ تاسو ته به پته څنګه لګي چې کم پښتون حقیقي ازادي غواړي؟ هر هغه پښتونه، که د هرې سیمې دی، چې هغه د بل انسان د رای د فکر اظهارولو ته احترام ولري، د کنځان نه، د پرسیکیوشن نه، د وجلو نه، د اخطارونو نه، د دې نه لاس واخلي او ورته وایي چې جانان دا ستا رای ده، او ستا رای اظهارول دا ستا ډیموکراټیک او هیومن او ډیواین اولنی حق ستا دی، او دا ما تا ته درکو، ستا رای د ته اظهارول شي. دا پښتون حقیقي ازادي غواړي. د دې نه علاوه چې څونه فکرونه دي، نېشنلستان دي، نېشنلیان دي، منظوریان دي، افغانان دي، پاکستانیان دي، هر څونه چې دي، چې د فریډم اف ایکسپریشن حق تا نه واخلي، دا تا د پاره ازادي نه اخلي. دا تا غواړي چې خپل غلام کی. دا د دې شاته فلسفي و مننه. تا د پښتونخوا پښتون ته که ټرمپ پاکستان ته راشي او کرانه شي، که پاکستان د ایران او امریکا ترمنځ صلح وکړي او که ونه کړي، تا ته پکې څه پراته دي؟ ستا هغه ژړېدلې میندې، هغه کونډې ښځې، هغه یتیم ماشومان، هغه به بیرته خوشحاله شي؟ ستا لوټلې وسایل به بیرته راشي؟ ستا ورک شوی نوم به بیا راژوندی شي؟ ستا ورک شوې ژبه. سلام خورجانه، د پښتونخوا پښتون یم، ستاسو پیغام را ورسېدو. او په پاکستان کې د پښتنو سره هر یو شوی ظلم، اقتصادي ناخوالې، ترهګري، ناانصافي،
د دې هر یو نه باوجود د پاکستان د دغه عمل ز ستاینم کوم او ملاتړ م کوم چې ټرمپ صاحب راشي پاکستان ته اسلام آباد کې امریکا او ایران کینی سولو کی جنگ بندیو کې او پاکستان په دې کې کامیاب شي چې د دې جغرافیې نه جنگ وباسي ختمي کی د دې ځنه د دې ز ستاینم کوم سپورټ هم کوم پروموشن هم کوم ستاسو سوال دا دی چې د پښتونخوا پښتون تاسو په کې سم ملو شي ستا مړی برا ژوند شي ستا اقتصاد بخشي ستا سره بس چلو شي چې ته دونه خوشاله زه دا غي دلایل لرم اغه نه مخکې ستاسو دا منټالیټي چې ستاسو دا فکر چره چې که پاکستان هر څه کوي مونږ ته پکې څه ګټه ده دته د زیرو سم منټالیټي وي زیرو سم څه سیز ده زیرو سم په دنیا ته هر سیس ته باینریز باندې ګوري ونز اند زیروز باندې یو شی ون دی بل زیرو دی یا دنیا ته په ګټو بیلات باندې ګوري چې دی وګټي زبه وبېلم مثال د ټینس یا د کرکټ لوبه ده چې یو ټیم وبېلی نو بل بګټي کنه دوه خو نشي ګټلی نو دوه بیللی شي دته زیرو سم منټالیټي وي چې یو وبېلی نو بل بګټي تاسو چې پاکستان تم ګورئ یا پښتونخوا تم ګورئ په دې نظر وته ګورئ که پاکستان وګټي مونږ به وبېلو که پاکستان وبېلی مونږ به وګټو دا منټالیټي په نن سبا ځوانانو کې خوره شوې ده کم چې تاسو تم راغلي د خورجانه خو یاد ساتئ پالیټکس داسې نه دی کرکټ میچونه سپورټس شرطونه لګول دا هر څه زیرو سم کی دی شي پالیټکس زیرو سم نه دی پالیټکس از ناٹ بلیک اینڈ وایټ پالیټکس از ګری پالیټکس کې بلیک اینڈ وایټ نه وي دا ګری نه وي او دا زیرو سم هم نه وي پالیټکس کې د یو سړی ګټه هم د بل ګټه کې دی شي د یو سړی تاوان هم د بل سړی تاوان کې دی شي نو ستاسو غو منټالیټي چې دا سیاست ته قتل دا زیرو سم منټالیټي دا یو بیلی نو بل بګټي پالیټکس دا څه نه دی د دې تاسو نه تاریخ نظم مثال درکم خورجانه یوسف زو چې کله مایګریشن وکړو د میرزا اولغ بیگ نه پس د کابل نه بیا کندهار او کندهار نه ننګرهار او ننګرهار نه بیا 400 توابه یوسف زو د ازمک غرور ونیوله او التبل بادشاہ راغی ظهیر الدین بابر په فرغانه کې په خراسان کې ظهیر الدین بابر فیصله وکړه چې زم هندستان ته خلار کې یوسف زی پراته دي که یوسف زو سره ما جنگ وکړو نو زما به ډیر زیات لشکر ختم شي هندستان کې به کمزوري شم او کچری دین زه تیر شم هندستان ته لاړم هندستان کې مې جنگ وبېللو او واپس راتلم کابل ته دا یوسف زی به مې بیا التب اوجی مړ به مې کی کمزوري شوی به ما دا ظهیر الدین بابر ته دا مسله و دی خو یوسف زو ته یو مسله و یوسف زو د ازمکه تازه نیولې وي دا د بابر د زور نو د ظهیر الدین بابر اغي بابر سره جګړه کول نه غوښتله دوانو فریقینو ترمنځ څه فیصله وشوه ملک شاه منصور یوسف زی ظهیر الدین بابر بادشاہ له خپل لور ورکړه بیبي مبارکه بیگم تاسو تاریخ کې وګورئ په 1519 کې 1519 کې په جنوري کې د دې واده شو بیبي مبارکه ظهیر الدین بابر ته اوس دا واده پولیټیکل میریج اف کنوینینس په دې کې ظهیر الدین بابر ته فائدو رسید چې د هندستان ته لاړو یوسف زو ته فائدو رسید چې مغل ودي سره جنگونه کو او تر 1508 او یم پورې 1578 پورې 1578 پورې مغلو په یوسف زو باندې نه برید کړی دی نه پکې کار ساتلې دی نو یوسف زو په دې ځمکه باندې ډېره وده وکړه د پښتونخوا په ځمکه باندې کدا ستاسو منټالیټي و زیرو سم منټالیټي نو یوسف زو به وی چې دی خو مونږ افغانستان کې ډېر زیات وجلی دا خو زمونږ دشمنان دي او کدی ته ګټه رسی دا خو زمونږ به تاوان دی یوسف زو دا سوچونه کو زمونږ مشران اوسنی ځوانانو نه زیات خيارو هغه سوچو کو چې سیاست خو زیرو سم نه دی که بابر ګټه کوي لار پیدا کوي هندستان ته زی مونږ هم ګټه کوو مونږ په دې ځمکه مضبوطیږو او مغل مونږ سره جنگونه نه کوي او تر 1578 پورې معاهده وشي چې مونږ کې به کار نه ساتي زمونږ په ځمکه به بریدونه نه کوي تر څو پورې شي بیبي مبارکه بیگم ژوندۍ وه دې ته وی پولیټکس د بابر ګټه او د یوسف زو ګټه یو شانت شوه ایون دو د دشمنانو خو زیرو سم منټالیټي وی نه که بابر بیلی زما ګټه ده او که زه ګټم د نه بابر بیلات دی پولیټکس داسې نه دی دا ولنې دلایل دا پولیټیکل ساينس نه مې درکو دویم راځو پاکستان لا خورجان تاسو د پاکستان خبره کوي په اوسنی وخت کې د امریکا او ایران ترمنځ چې کوم شخړه روانه ده د زمونږ جغرافیه ده تاسو د نیوکلیر وارفیر نه یا د کنونشنل وارفیر نه یا د امریکا پاور نه تاسو ما په خل خبر نه یې که پوره یو کنونشنل وار شروع شو په دغه ځمکه باندې
نو دا پیښور دا وزیرستان دا کورما یا د لورلۍ په شین چمنه دا به سلامت پاتې نشي. د ایران نه به دا اثرات دلته راځي. د اثراتو سره سره د دې دلته به نور ډلې جوړې شي. څنګه چې ایران په لبنان کې حزب الله جوړه کړو، ایران نه خو به خپل ځمکه لاړه شي، هغه ته به بیا دغسې د حزب الله په شانتې ډلې پکاري. نو هغه خلک چې بلوچستان ته راوتښتي دی به دلته هغه ډلې جوړي، دی به بیا د جهاد اوازونه کوي. د جهاد اوازونه به کوي چې کفار راغلي دي راځي، او ستا پښتانه به بیا د خدای دپاره او د اویا هورو دپاره ځي جهادونه به کوي. هغه نظام به واپس شروع شي، هغه سایکل د ټیرریزم والا یو نیو ویو به شروع شي. دا ټول ایران تم پته و، دا ټول امریکا تم پته و، دا ټول تینک ټانکس ته پته ده چې دلته یو غټ سایکل شروع کیدی شي. ځکه ایران په پروکسی وارفیر کې ډیر زیات زورور دی. ایران په یمن کې پروکسیز لري، په لبنان کې لري، په سیریا کې درلودل، په هر ځای کې د ایران پروکسیز دی، ماستر مایند دی. په پاکستان کې بلوچستان کې پروکسیز جوړول د ایران د پاریس مسله نه ده. خو کدا جنگ ودرېږي نو دې ځنه یو خو دغه سایکل اف ټیرریزم اسلامیک د ودرېږي، د هغې نه پسه د دې جغرافیي اثرات اکانومي باندې اثر نه غورځېږي. معمولي تیل ګران شول ستا په پښتنو باندې، د پښتونخوا په پښتنو باندې، په میلیونونو په کروڑونو پښتنو ژوندونه د دې نه اثر انداز شول. ولې؟ په ایران کې جنگ دی. پاکستان کوشش کوي دا جنگ ودرېږي، پښتنو باندې واپس تیل، اقتصاد، معیشت، لارې او ترهګري دا هر څه ودرېږي د دې جنگ په وجه باندې. که جنگ ودرېدو پاکستان سالسي کامیاب شوه. د پاکستان ګټه په اوس وخت کې د پښتنو ګټه ده. که پاکستان وګټله او د جنگ سالسي کامیاب شوه، دا د دې جغرافیې د پښتونخوا سره، د افغانستان سره، د بلوچستان د ټولو ولسونو ګټه ده. که پاکستان ناکام شو، دا د دې ټولو جغرافیو زمونږ تاوان دی. نو پولیټکس کې ایموشنز یو طرف ته دی، احساسات یو طرف ته دی، او روانو اوبو په شانتې مزل کوي. د ولاړو اوبو سیاست مه کوي. ولاړې اوبه همیشه ګنده شي، ذهن ګنده کی چې ظلم شوی د زنوري سم نه کومه. سیاست اکټیو تا غواړي چې ته دماغ مسلسل استعمالې روانې. نو د پاکستان اوسنۍ ګټه کې د پښتونخوا د پښتنو ګټه ده. ځکه سیاست پولیټکس از ناٹ زیرو سم، پولیټکس از ا ویری گرے ایریا. کنټینیوټي کې په اوس بګورو چې اوسنی دی حالاتو کې ګټه ده پاکستان سره، په بل حالاتو کې تاوانی پاکستان سره بنو. پولیټکس داسې کیږي، په زیرو سم منټالیټي باندې نه کیږي. مننه کوم.